سیاد شاهی سوای هغه وای چې زهلی دلیم که چاته آینه کې ګوري زهلی دلیم که چاته آینه کې ګوري مخ کې روانه ده او شاته آینه کې ګوري زهلی دلیم که چاته آینه کې ګوري مخ کې روانه ده او شاته آینه کې ګوري زما په سر زما شلیدلی صدر داسې ښکاری زما په سر زما شلیدلی صدر داسې ښکاری لکه چې ځان ته څوک په ماته آینه کې ګوري لیدلی هم نه ده صفت یا د ښکلا هم کوي لیدی هم نه ده صفت یا د ښکلا هم کوي یو لیونی دی چې دنیا ته آینه کې ګوري توبه توبه چې د پرهات په زړه به څه تیریږي توبه توبه چې د پرهات په زړه به څه تیریږي چې لیونی چې شیرینۍ خپلې ښکلا ته آینه کې ګوري توبه توبه چې د پرهات په زړه به څه تیریږي چې شیرینۍ خپلې ښکلا ته آینه کې ګوري څوک مسافر د خپل وطن د تلو خوبونه ویني څوک مسافر د خپل وطن د تلو خوبونه ویني که نه څوک ړوند د شپې هوا ته آینه کې ګوري څوک مسافر د خپل وطن د تلو خوبونه ویني که نه څوک ړوند د شپې هوا ته آینه کې ګوري د کلي خان د بېوسۍ ډرامه په مینه ګوري د کلي خان د بېوسۍ ډرامه په مینه ګوري د کلي خان زموږ جړا ته آینه کې ګوري ښه ورته پته ده چې خوري مې خو یریږي ترې نه ښه ورته پته ده چې خوري مې خو یریږي ترې نه سیاد شاهد مرګ بلا ته آینه کې ګوري